شته ورځ مې تاسو ته کورنۍ کارم درکړو چې ریزولوشن یو څه شن په اړه معلومات تر راوړي زبې نن تشریح کوم خیر تاسو په یوه چې تاسو به ولنه کړی مهمه انټرنیټ نه تاسو کولای شئ په خپل پلټنه وکړئ جوړه کړئ دا دونه غټ څنګه نه ده شرایطو بسم الله الرحمن الرحیم ریزولوشن پیژنو چې ریزولوشن څه ویل کیږي ګوري زموږ دغه هر عکس د کوچنی نقطو څخه جوړ دی چې څخه جوړ دی د نقطو څخه جوړ دی یو عکس تاسو نږدې خپل تر معلومیږي زوم ټول راخلو یو عکس نږدې کو ګور د کوچنی چارخانه څخه جوړ دی دا مثال موږ کولای شو ډیجیټل ساتونه کومدلی یا د ترافیکي اشاره کومدلی دا ټول د غمیانو څخه جوړ څخه جوړ دی د غمیانو څخه جوړ یا ډیجیټل ساتونه زبراسم یو ډیجیټل سات بر اخلاص کم ډیجیټل واچ کلاک واچ باور کوم دا څنګه ډیجیټل ساتونه تاسو دللی ګورئ دا پدې کې تاسو ورته متوجه شئ ورته وګورئ دا غتوبه چې لیکل شوی دی ګورئ دا هر عدد سره موږ داس خانه لرو اوس ګورئ دا صفر چې لګیدل دي یعنی په دې سره موږ تقریبا د هر وسره نه خانه لرو څو خانه لرو نه خانه دي الله خانه دي یعنی دا د مابین خانه چې مړه په دې موږ په یوه جدا څو سره صفر څو کله مابین خانه ورسره کې په دې سپیډ د چي دا ته دي یعنی دا ټول د انداز خانو څخه جوړ دي د خانو څخه جوړ دي ډیجیټل ساتان په ټولو کې دا شی استعمال شوی دي په فوټوشاپ کې دغه قسم راخلاصو عموما د زمر سکرین چې موږ لرو دا ټول د کوچنی خانو څخه جوړ دي دغه هر خانه ته پکسل ویل کیږي شرط ویل کیږي پکسل پی ای ایکس آی ال پکسل د هر خانه ته ویل کیږي کله چې تاسو خپل دغه د کمپیوټر سکرین رنجدې کې لته به هم تاسو دغه شی ووینئ دا تاسو د کمپیوټر سکرین هم د کوچنی خانو څخه جوړ دي زه به دغه مګنیفایر پاس سکرین نه دیکم تاسو ته متوجه شئ دا زموږ د کمپیوټر سکرین هم څخه جوړ دي د کوچنی خانو څخه جوړ دي چې د هر خانه ته یو پکسل ویل کیږي چې ویل کیږي د هر خانه ته پکسل ویل کیږي اوس نو موږ یو ریزولوشن لرو ریزولوشن موږ تاسو په فوټوشاپ کې په 1 انچ مربع کې د پکسلونو اندازې ته ریزولوشن ویل کیږي په 1 انچ مربع کې د پکسلونو اندازې شول کیږي ریزولوشن ویل کیږي که فرض دا خو اصلا کې دین نه خو موږ فرضن نه خبر وکم کدا زه 1 انچ صحه فرض کم 2 انچ صحه فرض کم 1 انچ یعنی 4 په 4 کې 1 انچ پرخواله 1 انچ ګوالی په دې 1 انچ صحه کې زموږ د هر څو پکسلونو چې وایي شول کیږي ریزولوشن اوس په دې کې څو پکسلونه دي په 1 انچ صحه کې 14 پکسلونه دي اوس نو دا 14 ریزولوشن ده نه دی په عمودي ډول په پوکټ ډول دغه پکسلونه یوازې شمارو 1 2 3 4 نو زموږ د عکس ریزولوشن څو دی 4 څو دی د ریزولوشن 4 یعنی 4 پکسلز پر انچ څو پکسل پر انچ کې 4 پکسل پر انچ چې مکمل 14 پکسل کې خو موږ یا عمودي یا پوکټ ډول شمارو نو زموږ د عکس ریزولوشن څو 4 پکسل سو دلته ګوري دا ریزولوشن تاسو بل ځای هم ول دي په ډیسکټاپ باندې راستا کلیک کوئ دلته تاسو راځي سکرین ریزولوشن ته دلته چې راسي ګوري تاسو سکرین ریزولوشن وسو دي 1280 په 288 دلته څه بیل دي هغه رقم ریزولوشن دی خو موږ تاسو په 1 انچ مربع کې د پکسلونو اندازې ته وایو خو دلته د سکرین د شروع څخه د سکرین د پای پورې 1280 پکسل دي څو پکسل دي 1280 یعنی 1280 خانې دي د سکرین د شاته څخه د پای څخه او 288 په جګوال باندې د شرط څخه تر پای پورې څو پکسل دي 280 نو دلته تاسو کولای شئ آتش پته دلته تاسو کولای شئ سکرین ریزولوشن څخه په کم یا اضافه کړئ نو هغه چې تاسو ریزولوشن کم کې معمولا تاسو سکرین یو څه غټ معلومیږي ځکه پکسلونه کم سي اچ برنځ دې د ستې تاسو معلومیږي غټ خانې معلومیږي هغه چې اضافه کړئ دلته خانې سره کوم راځي غوونه میدار راځي غوونه زیات راځي نو هر څونه چې زموږ تاسو د عکس ریزولوشن زیات وي او غوونه کوالټي سمېږي چې سمېږي کوالټي سمېږي او هغونه سایز زموږ سره زیاتېږي یعنی کوالټي د سایز سره مستقیما رابطه لري یعنی که سایز زیاتېږي کوالټي سمېږي یا ریزولوشن زیاتېږي کوالټي سایز زیاتېږي که ریزولوشن کمیږي کوالټي څه کېږي کمیږي یو خبره بلسته کچیر تاسو یو عکس مخکې درلودي تاسو نسی کولای چې دغه د ریزولوشن په زیاتولو سره دغه عکس کوالټي زیاته کړئ اضافه کړئ خو تاسو کولای شئ چې یو جوړ شوی عکس کوالټي کم کړئ اضافه کولای نه شئ خو کچیر تاسو نو عکس په خپل جوړوي هغه تاسو اختیار لري هر څه نشه کوالټي ورکولای شئ خو عکس که جوړ شوی وو هغه ته تاسو کوالټي اضافه کولای نه شئ معمولا په ویډیوګانو باندې ټول شان کې دا خبر تاسو زده او زرا زم دغه کس خدای دې موږ ریزولوشن په دې کې وبېژندې په 1 انچ مربع کې د پکسلونو اندازې ته موږ شوي ریزولوشن وایي نو تیر وسل ته موږ تاسو ساده د انتخاب د سلیکشن ویلیو سلیکشن باندې مو خبرې کړې وې سلیکشن موږ څنګه کوو د سلیکشن ګټو تاوانونه مولې وای سلیکشن ګټاونه خو معمولا نه لري ته استفاده ځای مولې چې صحه ډیجیټل د حسابي اضافه کوو د کاپی کولو کټ کول د شاده پر موږ استفاده کوو د سلیکشن څخه استفاده کوو
اوس نو سلیکشن چې موږ تاسو کوم ډول پر څو ډول سلیکشن ته موږ درلودي پر دوه ډول سلیکشن موږ ته برز ریکټنګولر سلوزلی په شکل انتخاب او الیپټیکل په شکل بیزی په شکل انتخاب د دوه فرق نه لري یو بل انتخاب موږ ته درو سنگل را او سنگل کالم مارکیټ ټول سنگل را مارکیټ ټول موږ ته یو را پکسل انتخابي څه شي انتخابي یو را پکسل انتخابي یعنی کچې دلته موږ راسو د پکسل سره نږدې بیا موږ ته نو اوس یو را پکسل کا غواړي انتخاب کو د کلیک ور باندې وکړو ګوري موږ ته فقط یو را پکسل انتخابي څه انتخابي یو را انتخابي یعنی یو را پکسل نمبر د پس انتخاب او سنگل کالم مارکیټ ټول به یو کالم پکسل نمبر انتخابي چې انتخابي یو کالم پکسل نمبر انتخابي ا پکسلونه چې موږ درلود لغه یو کالم انتخابي دا سنگل را مارکیټ ټول او سنگل کالم مارکیټ ټول او یو خبره بل استا کچیر تاسو سلیکشن کړیو مو ټول کبیر تاسو راوخل تاسو کولای شئ هغه سلیکشن څه وکړي یا غټ کی یا کښنی کی یا پر مثال وې څرخوي مو ټول زبخ مو ویلو چې موږ تاسو کولای شو انتخاب سره سهایا و څرخو یا پر مثال کاپی کو یا انتقال کو دا تغیرات موږ د شپواسته راوستل د موټر په واسطه اوس ګوري دا یو کار ما وکي هغه ور ما انتخاب کړو پر هغه باندې مې کلیک کونی ویل کاش میکړل چې کاش میکړل نو دغه پکسلونه څخه د غراګان څخه کاپی اخلي بغل باندې دې تر څو چې ارتون مور سلیکشن افراخو دا دغه پکسلونه کاپیان سولې چې سولې دغه کاپیان سولې دا رای مکمل داس کاپی کو درغه ځا پر چې ما سلیکشن جوړ کړی اوس نو سلیکشن چې تاسو کوي پر مثال دا سه ما انتخاب کړل پراپرټي بار موږ ویلو چې د ابجیکټ پراپرټي موږ پکښته غیرو او سلیکشن لپاره پراپرټي موږ لرو اول د بار ته موږ د سلیکشن ایډیټینګ لپاره موږ سوشن لرو سلوشن لرو لومړی ته نیو سلیکشن لرو نیو سلیکشن په دې معنی کوم وخت کې ما سلیکشن درلودي ما بل سه انتخابول یعنی از موږ بل سه د نیو سلیکشن سه مخکنی سلیکشن است دا نو سلیکشن درته راس نیو سلیکشن دا څه وظیفه ده نیو سلیکشن کچیر اټو سلیکشن انتخاب کړیو مخکنی سلیکشن دی زموږ د نیو سلیکشن ته دغه ساعت پوسی اضافه سي دا څه وظیفه ده اټو سلیکشن یعنی سلیکشن ته دغه ساعت څه کوي اضافه کوي په بیل وختونو کې موږ استعمالو د مثال په ډول سره زه د امیج دغه ساحه انتخابوم زه د امیج دغه ساحه جلا انتخاب کوم هغه مخکنی ساحه نه پرېږدم چې لمنځ ولاړ شي نو اټ سلیکشن انتخابوم هغه ساحه بیا بل انتخابوم بل ساحه بیا بل انتخابوم ځکه ساحه اټو سلیکشن دی یعنی سلیکشن اضافه کوي بل به موږ سبټریکټ فرام سلیکشن لرو سبټریکټ باندې څه وکړه ځنه منفي کړه دغه ریکټنګل ووم دغه لوړ ساحه غواړم چې کمه کم نو سبټریکټ واسطه هغه کم ساحه چې کوم هغه انتخاب کوي هغه ثابت څه وکړي ځنه منفي به دغه سم ځنه منفي کوم یعنی هر ساحه چې تاسو انتخاب کوئ هغه د سلیکشن څخه څه کېږي منفي کېږي بل د انټرسیکټ موږ لرو انټرسیکټ تاسو پر ځکه ویل چې انټرسیکټ څه ویل کېږي تکاتو کرشته ویل کېږي تکاتو ته ویل کېږي انټرسیکټ څه ویل کېږي تکاتو ته انټرسیکټ معنا هغه ساحه چې دغه دوه سلیکشنونو په تکاتو کې راځي هغه پرېږده هغه نوټل ساعت په کله منځه اوس ګورې مخکنی سلیکشن موږ دا سلیکشن لرو دا سلیکشن لرو دا ټول مخکنی سلیکشن دي او نو سلیکشن دا اوس موږ تاسو کو کلیک مې نیولې دي ترې ځه پر ما سلیکشن وکړي دا کومه ساحه چې موږ د غزاړه سلیکشن او د نوې سلیکشن په تکاتو کې راځي هغه په پرېږده نو سلیکشن به څه وکړي استبکه نو سلیکشن پاتې سو یوازې هغه ساحه پرېښول کومه ساحه چې د دوه سلیکشنونو په تکاتو کې راغلي سر په خلاصو دغه څخه وروسته پسې موږ تاسو پیدر لرو یو خبره بل مزدا کې که تاسو غواړئ سلیکشن استکه لمنځه یوسي دغه د لپاره کنټرول ډي وهي ډي سلیکټ وظیفه ده سلیکشن سبا کې لمنځه وړي سلیکشن استکه کنټرول ډي سلیکټ سلیکټ انتخاب ډي سلیکټ انتخاب دغه څخه وروسته پسې موږ پیدر لرو پیدر سافټن ایجز اف د سلیکشن د سلیکشنز ایج سبا کې نرمي څنګه نرمي کزرا سم ساده نیو سلیکشن انتخاب کوم او دغه ساحه انتخاب کوم زبر دغه بیک گراوند باندې ډبل کلیک وکم بیک گراوند باندې لایر باندې ډبل کلیک وکي هغه لایر استکیر ساده لایر تبدیل شي بیک گراوند څخه ساده لایر دغه څه کوم ډیلیټ بٹن وهم هغه څه بوسل ډیلیټ شو دا ډیلیټ کوم ان شاء الله ولدي بیا راځم دلته په در ورځ په کومه د شل پانل سره بیا یو ساحه انتخابوم او څه کومه ډیلیټ ومه په پارک پوس ولاس پیدر زموږ انتخاب سوي ساحه شاوخوا چې سبق یې څه نرمواله ورکی ګوردا غسه تاسو ګورئ د شاوخوا د څه لري نرموالی لري د چې په واسطه موږ دا کار تر سره کوي د پیتر په واسطه تر سره کوي دا د پیتر وظیفه د پیتر په واسطه کولای شو د خپل انتخاب سوي سلیکشن شاوخوا چې څه وکم نرمواله ورکو یو خبره ستا دغه پیدر مخکې لدی چې تاسو سلیکشن وکي بعد وخت مې اضافه کړي یعنی کچیر تاسو یو وار پر مثال غزا سم پیدر وسې پري یو وار سلیکشن وکم بیا پیدر اضافه کوم دا کار نه ممکن دی اوس غزا پیدر اضافه سوشل اته شل مالک دي خو پیدر ځنه اضافه سوی نو کچیر تاسو
یوار مخکې لده چې په سلیکشن وکړي یوار په در اضافه کوي بیا سلیکشن وکړي بیا په در کار کوي او کوم سلیکشن کړي بیا په در نشي اضافه کولای دلته په پراپرټي بار کې خو یو بل طریقه لري بل طریقه دا پر سلیکشن باندې راستا کلیک وکړي تاسو بدا کار کړی وي چې دلته سلیکټ ټول باندې انتخاب دلته تاسو په پاپ اپ منیو کې چې لري په در لري په در باندې کلیک وکړي څو په در اضافه کوي د مثال په ډول د شل په نظر چې کې سمره سلیکشن د په در اضافه سي شل نو الته که د سلیکشن څخه ورسته کوم اضافه کوي راستا کلیک واسطه اضافه کوي او کوم تر مخ اضافه کوي چې باندې اضافه کوي د پیدر په واسطه داغه څخه ورسته پسې انټالایز لرم انټالایز د دې لپاره موږ استعمالو کچیر موږ پیدر نیوي کار کړی پر مثال زرا زم الپټیکل مارکیټ ټول راخلم د دې لپاره په نو د خپل ایمیج سره نږدې کم زوم ان وکم اوس ګوري زرا زم یو ریکټنګل راخلم د بیک ګراوند په ډبل کلیک وکم چې د کل څخه خلاصي دغه سایم انتخاب کړ او ډیلیټ وکړه دغه چې کله ما ډیلیټ کړ ګوري د صحه خو ما دغه انتخاب کړی ده خو د دې تر څنګ د کوم ساچ ما ډیلیټ کړ دغه څنګه دغه د جی پکسلونه مې څنګه نرم راغلی داسې خام راغلی سره کوم راغلی خام راغلی دا د انټالایز وظیفه چې وظیفه د انټالایز کچیر موږ په در نه بي اضافه کړی زموږ دغه سلیکشن شاو خواږي یو څه نرماله ولري کیا ټیک مارک ګرځي لري او کچیر ټیک مارک زز نه استکم انټالایز ټیک مارک نه استکم اوس ډیلیټ کړ البته نو سلیکشن به واري است کو نو سلیکشن مې بیاو اوس ما انټالایز ټیک مارک سره نو سلیکشن مې وکړ ډیلیټ کړم آیا اوس هغه پکسل نرماله لري کم پکسل چې ما انتخاب کړی هغه ډیلیټ کیږي او کم پکسل چې ما انتخاب کړی هغه ډیلیټ کیږي او انټالایز ټیک مارک موږ ورکو نو هغه زموږ دغه شاوخوا نرمه ساعت سبقي دغه سلیکشن شاوخوا پکسلونه سبقي او سره خامي تر څو چې هغه یو څه نرمي راسي دغه څه ورسته پسې موږ سټایلر سلیکشن لپاره موږ درې سټایل نورمال په دې معنی زبراسم دا پر ریکټنګلر سلیکشن کې وکم نورمال په دې معنی چې سلیکشن ار ډول کوز ما اختیار دي جګواله زیاتوم پرخواله زیاتوم هر څه زیاتوم زما خپل اختیار دي جګواله پرخواله شي زیاتوي تاسو خپل خوښ سره کم کولای شئ کوم څه نشته کوم ممانعت نشته بل بیا موږ فکسډ ریشیو خپل نسبت ته وایي چې وایي نسبت یا تناسب چې موږ تاسو په ریاضي کې وایو نسبت په دې معنی اوس نسبت یو دی یو په دې معنی کې چیر 1 انچ پرخواله زیاته دي باید 1 انچ جګواله هم زیات شي دواړه باید مساوي کلاس انچ پرخواله جګواله باید 2 انچ لاس انچ ځکه نسبت یو دی اوس ګورم کزرا سم دونه سلیکشن وکم کزلان درازم آیا پرخواله جګواله زیاتیږي نه زیاتیږي کرسته خو درکه شوم آیا پرخواله زیاتیږي نه زیاتیږي خو زه مجبور پر کونج باندې کاش کوم چې هم جګواله باندې ز پرخسي هم جګواله پرخواله دغه پوینټر سره ګور په دښنی تور باکس تاسو اندازه ښکار کیږي 0.04 انچ پرخواله 0.04 انچ جګواله ویت او هایټ دبليو ویت او اچ هایټ هغه ټول تاسو ښکار کیږي یعنی دواړه یو ډول تغییر تاسو نه څه کولای چې جلا تغییر کیو دلا که نورمال ز انتخاب کوم زه اختیار لرم ویت څو دی 0.1 انچ او هایټ څو دی 0.02 انچ خپل اختیار لرم نورمال دی عادي دی فکس ریشیو نسبت کوم اوس نو په نسبت کې یو لیکل سوی دی یو واحد پرخوالی یو واحد جګوالی ضرورت هم چې یا پرخوال دی یو واحد دی خو جګوال دی څو واحد دی 2 واحد یعنی 1/2 کې پرخوالی 1 انچ جګوالی باید 2 انچ 2 انچ که جګوالی 15 انچ پرخوالی باید 2 انچ 2 انچ باید یا جګوالی کې 2 لاس انچ پرخوالی باید 2 انچ څو دغه په نیمه ځکه د هایټ نسبت 2 دی د ویت نسبت څو دی یو دی نو کې پرخواله لاسو ویت باید 15 نو یو د بل هغه ځینو کې تبدیل شنو هغه باید پامي اوس ګوري ز دلته پرخواله سم ځاب کولای کچیر ز جګواله هر څو نور کوم پرخواله دغه په نیمه باید راشي ځکه یو پر 2 ماور کړ زه غواړم دا رقم کم چې پرخواله د مثال په ډول سره یو برابرۍ او جګوال دي دغه 3 برابرۍ څو برابر دي 3 برابرۍ د لپاره موږ څنګه نسبت جوړ کو یا دا باید پر مثال یو او دا به د یو 3 برخې دی یو څو برخې 3 برخې یعنی هغه یو ک یو واحد پر مثال وید ک یو واحد او هایټ باید څو واحد دی یعنی 0.1 واحد څو واحد 0.1 یعنی د یو 3 برخه دی باید نو د لپاره موږ څنګه نسبت باید جوړ کو څنګه باید جوړ کوم 0.3 داسې ورکم په دې شکل سره تاسو کولای شئ چې انتخاب وکړئ اوس نو 0.3 خو نسو کولای ځکه 0.3 خو زه ورکم بیا د پرلاس برخې باندې موږ ویشو نو بیا داخله د بيخي څو برخه وکړل تقریبا د لوستخه یو برخه د څلور برخه یو برخه وکړل څو برخه وکړل یو یعنی دا هغه نسبت برابر نسو
نو داغه لپاره به ګوري تاسو نسبتون تاسو ویل دي کسرون ده نو داغه لپاره باید 2 پر 3 باید جوړ کوم څه باید جوړ کوم 2 پر 3 اسانه اوس کې 2 واحده پرخواله 3 واحده جګوالی څو واحده جګوالی یعنی پرخوالی د جګوالی درېمه برخه څوم برخه درېمه برخه یعنی یو برخه د سره کم دي اضافه دي اوس کې موږ په مارغه شکل ترسمو اگر راځي 2 واحده پرخواله 3 واحده جګوالی یعنی جګوالی پرخوالی زموږ د جګوالی یو برابر سره کم دي او جګوالی پرغه نه کم پیکس ریشیو باندې خو ان شاء الله سره خلاصو تاسو نسبت ته جوړوي نسبت باندې زمون تاسو سلیکشن کوئ پیکس سایز یو معلومه اندازه ورته ټاکي دغه معلومه اندازه څخه نه اضافه سلیکشن کولای شي نه کم سلیکشن کولای شي بس خاص هغه اندازه اوس پر مثال سره زما دلته څلور پیکسل انتخاب څو پیکسل څلور پرخوای سره او 2 جګوالی سره زه دغه سلیکشن څخه نه اضافه سلیکشن کولای نه کم که پر هر ځای کلیک وکم بس دغه سلیکشن کښولای نه سم ما زه یو کلیک واسطه موږ هم دا ساين خبرې سو 2 پیکسل جګوالی او 2 پیکسل پرخوالی څلور دا په پیکس سایز یعنی معلوم سایز دی ولري په دې شی ان شاء الله سره خلاصو څو موډل لرو 3 موډل درو سره ان شاء الله سره خلاصو او داغه سره سلیکټ ان ماس لرو انتخاب او ماسک کدا په ان شاء الله مستاسو په چشکی وای په سلیکټ منیو کې به ان شاء الله په دې باندې سلیکټ ان ماسک دې ان شاء الله په دې باندې خبرې کوم پښتنه خو نه سبق شي کې د سلیکشن پراپرټي ان شاء الله زده سره واده پوری د سلیکشن څخه راوړسته پسې مستاسو دلته نور سلیکشن هم لرو دلته د دایره په شکل سره د سلوزلې په شکل سره او بل څه په شکل سره یو رای او کالم بل دلته موږ لیزر ټول لرو پولیګان لیزر ټول لرو او میګنیټیک لیزر ټول لرو لیزر ټول په خپل لاس باندې ساين انتخاب هر ډول تاسو غواړئ هغه کوم انتخاب ولې خپل لاس باندې ساين انتخاب دا ساده لیزر ټول دی بل بیا موږ تاسو پولیګان لیزر ټول د مستقیم کرش په شکل سره یو ځای کلیک کوو یو کرشه بل کرشه بل کرشه بل کرشه یو مستقیم کرشه په کې تر ترسیمیش دا پولیګان لیزر ټول داغه څخه راورسته پسې موږ تاسو میګنیټیک لیزر ټول میګنیټیک لیزر ټول قطع سره واخلي میګنیټیک لیزر ټول اتوماتیک درنګون توپیر ته ګوري هر ځای درنګون توپیر به غته اتوماتیک انتخاب اوس تاسو هم ډیر زوم ان کړه ده زبر سم ده په پټ سکرین کم اوس تاسو میګنیټیک لیزر ټول واخلي ګوري زلته کلیک نسم اتوماتیک ورته درنګون توپیر اتوماتیک انتخابي ګوره ځکه چې کلیک کوم مثال وړه کښه اتوماتیک سلیکشن پر غزه باندې مشکل ته دوه رنګو د مابین توپیر ته په اتوماتیک ډول میګنیټ نربا غوندي اتوماتیک پر غته توپیر باندې مشکل دا د میګنیټیک لیزر ټول پاتې شو ځپاده میګنیټیک لو کې به خیر تاسو بل خواته وځي مې مجبور دی بل ساين انتخاب کې ډیر مجبور نه کوي د کوشش کوي چې واځه درنګون توپیر انتخاب کوم ساين انتخاب کې په کم ځای کې درنګون رابین توپیر دی دا سلیکشن چې تاسو غواړئ کلوز کوي پر پای باندې درېږي اته تاسو د اوله مرولین تاسو کلوز کولای شئ او کوم یا ډایرکټ کلوز وي ما ارده سلیکشن ختم کړ ډبل کلیک وکړ غزا باندې سم کې کلوز شي دا ته چې وځي پاده د میګنیټیک کلوز ټول وځي پاده سر مخلاصو اوس ګوردار کم سلیکشن موږ د یو څه څخه پاسالي سره نوز کولای د میګنیټیک کلوز ټول پاسن پاسالي سره وکړي پولیګان لیزر ټول میګنیټیک لیزر ټول په دې باندې ماشاءالله سره خلاص د ټول پراپرټي نه د سلیکشن غونډه ټول ما رقم شلري په دې کې یو شی اضافه د فریکونسي ګور د میګنیټیک لیزر ټول چې اخلم د یو ځای داسې یو کښنی تور ټکی دی چې د کې پریم ویل کیږي یعنی پر دې ځای هغه چې لاک سو هغه بیرته شات نه راځي او چې کوم ځای لاک نه هغه کولای بیرته شاته کم ګورم تر دې پر لاک ستام نشته څه کولای هغه بیرته شاته کم بل خواته بوزم او هغه لاک ولسو یعنی پر دې ځای باندې بر لاک دی فریکونسي دغه فریکونسي ډیری وګ کم یو و 50 دی و 50 د زړه زموږ ته وام چې دا سلک سو کم سلک اوس فریکونسي سره کم سیم زیات ګور ژر فریکونسي نه راځي ژر لا کیږي فریکونسي سره کم کړل زیات هم کړل بل یو بل شی ته پټ کېستا کانټراست توپیر ته ویل کیږي توپیر ته ویل کیږي کانټراست رنګون تر مابین توپیر زیات که کم دی که چیرې په کم فیصد انتخاب کړی وي یعنی که رنګون مابین لږ توپیر هم دی هغه انتخابي او کانټراست زیات کې 100% 50% 50% یعنی دی بیر ډیر توپیر ته ګوري که رنګون مابین ډیر توپیر وو هغه انتخابي او که ډیر توپیر نو هغه نس انتخابولای پر مثال که زر کانټراست 100% کم 100% کم 100% کم بیا راسنل ته یو شیپ ترسیم کړم مثال بډاول دا شیپ ته بز داس یو خام شین رنگ ورکړم اوس ګور دې مابین توپیر ډیر کم دی ما ورته انتخاب کړو چې باید 100% توپیر انتخاب کړو 100% توپیر انتخاب کې 100% نو پاغه کې باندې سکول دغه اکسن رومانس پاسالي سره د څه کې توپیر انتخاب کې پاسالي سره بیا توپیر یو د بل برعکس هم دی ویني فکر کوم د بل برعکس مو کنټاکټ زیاتو د توپیر کچې ډیر کم وي هم پاسالي سره انتخابي او کنټراست کم او بیا پاسالي سره توپیر نسبت کول بیا ډیر توپیر وي هغه به د انتخاب ولري درنګونو مز یعنی لکه تور او سپین نو مز ډیر زیات توپیر سته در کوم رنګ مې انتخاب ولري خو درنګونو په تقریبا کنټراست پستور کوم مې ډیر زیات د کنټراست او فریکونسي سره یو شیل د برستا پریشر د یواز مرتاس په ټابلیټون کارو سره په ټچ باندې مرتاس کار کوو دلته پریشر کچیر مرتاس دلته پریشر وای په سکرین زیات سو نه پن پر خپل زیات سي او که پریشر کم سو د پن پریشر د سره کم سي ویت پر خپل
پریشر که زیات سو د پن پرخوال دی زیات سي او که پریشر کم سو د پن پرخوال دی کم سي هغه به برش په دې شان کې مرتشه شامل میږي دلته پریشر ګوري د برش واسطه به مرتاس کول ترسیم کو یعنی الته که پریشر ما زیاته وي زموږ برش ډبلیږي که پریشر کم دی په سکرین باندې برش سره کم کیږي نازک کیږي هغه به د برش په دې شان کې شامل میږي معمولا په دې دغه نه معلوم میږي را بس په دې پولګان لیز ټول باندې بځای او ساده ډیزاین ته جوړ کوم چې څنګه ځای کې تاسو د خدمت استفاده کوئ پر مثال یو بداکس را واخلم بل بداس یو منظره پیدا کو کنټرول او بو هم د هارد ډیسک څخه به یو وکس را واخلم پیسې د براسو دلته به یو وکس برا واخلو یو ساده منظره برا واخلو د مثال په ډول سره هم دا وکس راخلم راځم دغه عکس می انتخاب کړی دی راځم دلته دغه ساحه ځنې کې ججر انتخابم تاسو به کوشش وکړئ چې په دې لسایي باندې څه وکړئ هغه څه وکړو انتخاب وې دا چې مکله انتخاب کړل ګورئ دا څه خو انتخاب کړل اوس ګور دا څه لوړ ولانی دا شان راغلی دی دا یو سره لوړ سوي سلام سوي زه غواړم دې د سلیکشن اضافه کوم دغه څه هم ورته اضافه کوم نو څنګه کار باید زه وکم چې باید انتخاب کوم اډ ټو سلیکشن نو خو نو سلیکشن کی او د برازم پولیګان سلیکشن به انتخاب کوم پولیګان په شکل سره دغه صاحب کنټرول زید دلته نیو انتخاب دی دلته به اډ انتخاب کوم اوس برازم دا صاحب څه وکم ورته اضافه وکم په سر خواته هم دا ساسته هغه څه وکم اضافه وکم اوس دا سامان خپ کړه کنټرول سی کاپی کوم سر کم کړل کاپی مکړل د بل ډاکومنت راوړم په دې ډاکومنت کې کنټرول وی وهم هغه به سره کم سپیس خدا کس سایز بخي زیاتی نو موټول راخلمه ګوري دا غشته پامي اکثر شاګردان سره ډېر مشکلات کی بر دا کس نس کښنه کولای دا کس تاسو کښنه کوي داغه د پر تاسو باید دغه کنټرول باید ښکارای افیکټ دغه ترانسپرنت کنټرول وس ښکارا دي د اکثر شاګردان دغه کنټرول نشکار کوي ورو دا کس نشکار کښنه کیږي نه کښنه کیږي نو دغه ترانسپرنت کنټرول باید څه وکړي ښکارای او بيخي بل غټ سندره د عکس بيخي غټ دي دا زړه غر کم پلاس نکښنه کوم ډېر غټ سندره مته کیږي نو کنټرول ونی سي په کیبورډ کې صفر بٹن وای ډایرکټ تاسو هغه سرڅون اندازې هغه ښکارا کوي کنټرول صفر چې شي کنټرول صفر عکس دونه دا دي اوس پر دې ځبانه کلیک نسم ډایرکټ اکشن کوم دونه اندازې اوس که بیا ځ کنټرول صفر وم دا عکس اندازې ته مشتبه کې نږدې سن مخلاصو نو موږ تاسو هغه د عکس بیک ګراوند څه کوی تغییر مو کوي او دا خبر مهم ده یادونه وځي چې مخکې مارته کړو د عکس په ترانسفورمیشن کې تغییر راوستي کوم چې دا ترانسفورمیشن قبول نه اکسپټ وو او کوم نو قبول بیا ریجیکټ شرکت کې غانې انټر او اسکیپ نه مې قبول او اکسپټ انټر دا شرکت کې غانې کوم څنګه خو نه سبق شي کې اوس ګوره پدې کې موږ تاسو دغه وای میز خو د بل میز سبق کاپی مو کول تم پیسټ کی او دغه بیک ګراوند سبق تغیر کو دا رقم د څه داس کو تغیر کوز نه پدې کې دغه شانس تا ګوره ابتدایي حالت تر اوسه پورې د سپین رنگونو دا شانس تا دا به ان شاء الله موږ تاسو پدې باندې ان شاء الله ډیر کار وکړو ډیر به وایو چې دا پردې باندې موږ تاسو ورسته به خبرې کو چې څنګه کولای شو دا سپین رنگونه دا شانس په کو ځنه منفي کو پردې باندې به موږ تاسو ان شاء الله ورسته خبرې کو بیک ګراوند خو نه بده خاطر اوس ما سپین کې چابل لایرم پټ کی سپین کیږي سپین د سپین رولو طریقه او د ټول شرم به ان شاء الله بیا ورسته مشتاق روان درسونه سپین خو ډیر آسان دي پرغه باندې ان شاء الله بیا ورسته مشتاق خبرې کو دا غشان باندې به موږ ټول د اضافه رنگونو چې سره راغلي نور شان سره راغلي دا څنګه کول ځین ریموو کو پر ټول شان باندې به ان شاء الله مشتاق قرار باندې مختصو او هغه باندې به خبرته مشتاق کو کمپشن خو د منسته د سلیکشن کول د سلیکشن جوړول دغه ته پیدر کول دغه انتقالول او دغه ترتیبول هغه ټول مشاله اوس په دې کچیر بیا تغیرات راولې ته کولای سم مثال بیا موږ څه کښنه کې اوس کوم چې اکسپټ ونه انټر وهم او کوم ریجیکټ و اسکیپ وهم به ته هغه عادي حالت راځي کوم ریجیکټ کی انداز تغیر معنی دی قبول به ته عادي حالت راول بیرته ستکه وګور لایرو دوانی سو لایرون دي نو ته کولای د لایر ډیلیټ کې ډیجیټل د لپاره یو خطه د مکمل لمن زړه هو ډیجیټل کنه ډیجیټل ته هاید بٹن لري د بردهسته کې علامه چې د هاید بٹن د لنډ وخت لپاره پټیش پټ سو ستاخ په ډاکومنت کې او پټ ستاخ پټ سو او کې ډیجیټل نو لایر د انتخاب کړی د ډیلیټ بٹن باندې کلیک کړئ د څه پوسټ ډیلیټ شي سره کوم سو ډیلیټ سو بل طریقه دا رقم نه چې راکاشه کې په ډیلیټ باندې کړئ بل طریقه دا چې سره ډیلیټ بٹن ور باندې وای اوس نو ایډیټ خو نو ته کولای شې په مختلف طریقو اوس نو کوم ایډیټ شه د برش رسم بخش کې غټه کښنه کې هغه ټول د روان دی وای تر اوسه پر موږ وای سلیکټ کول زده کړل کاپی کول او پیسټول په دې شی باندې مشتاق خبرې